ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم مصطفی ناصري او زه بیا ستاسو په ډالرن چوپړ کې حاضر یم. امید لرم تاسو ټول به روغ جوړ یاست او د صحت په جامو کې وئ. دا زموږ اخري کلاس ده. په دې کې به موږ دا وایو چې یو سپلایر یا ډسټریبیوټر یا هولسیلر باید موږ څنګه معلوم کړو چې هغه موږ سره دوکه ونه کړي. د هغه اتنټیکیشنز څه پوینټس ما لیکلي دي. دا به اخري کلاس انشاءالله. ګورو لومړی هم دا ویلې په څو طریقو باندې یو ډسټریبیوټر را پیدا کېږي، بیا هغه سره په څو طریقو کنټیکټ کېږي دا مو ویلې. نو نن به دا وایو چې هغه باید څنګه موږ چیک کړو چې دا یو اتنټیکیشن څومره دا یو حقیقي سپلایر د سکیمر خو به نه وي. نو لومړی پوینټس موږ سره راځي. فار ایگزامپل زه دلته یو برانډ اوپن کوم. فار ایگزامپل د برانډ نوم به زه ورکړم something different یو برانډ ته زه دا معلوموم. برانډ نه دا خو برانډ ده، خیر هسې درته معلوموم چې دا به څنګه معلوموي. برانډ خو په عمر کې هم دوکه باز نه وي، دوکه نه کوي، خو خیر زیاتره داسې وي چې دا ویب سایټ یې جوړ کړی همدې لپاره چې سکیمینګ کوي. سیده نو زه سمپل یو بل هغه لیکم یونیورسل هولسیل په نامه ده. د یو هولسیلر یو ډسټریبیوټر ده یونیورسل هولسیل. دا ویب سایټ زه اوپن کړم یا زه سمپل دلته اوپن کړم په ویب سایټ د دې راشم یونیورسل هولسیل. سیم دا ښه ده بالکل. زه به دا څنګه د دې اتنټیکیشن څنګه کوم، دا به زه خپل پوینټ سره به څنګه دا زه ګورم. نو لومړی ما سره راځي هغه ای. نو دې لپاره فار ایگزامپل زه به دې د ډومین دا کاپي کوم. دې د ډومین ویب سایټ یو ار دا به کاپي کوئ او د ای چې معلوموي موږ سره ډېر ټولز دي چې یو پکې ده who.s ده. صحیح ده؟ سوري آی تھنک مسپیلنګ مې ولیکه. یو ما سره ده who.s دغه یو ویب سایټ ده. بل موږ سره ده سکیم ایډوایزر ده. بل ما سره ده ټرست پایلټ ده. صحیح ده؟ او بل ما سره ده ډومین ایج چیکر. صحیح شو. نو راځم لومړی د کوم څه باندې دا چیک کوم. دا برانډ who.s دا who.s دلته دغه ډومین پیسټ کوم. صحیح. هغه وروسته په سرچ باندې کلیک کوم. دا ماته ډومین دی who.s دې باره کې څه ماته وایي. صحیح چې دا رجسټر په کوم رجسټر شوی ده 2018 کال دا رجسټر شوی ده. ایکسپایر کېږي. اپډیټ کله اپډیټ شوی ده. صحیح ده. نو دې دلته معلومیږي چې دا په کوم د دې ډومین چې باید ایج زیات اوسي، د دې بزنس یې ډېر زیات کړی. لومړی دا ده. همداکه زه دلته چیک کوم دوباره په سکیم ایډوایزر کې. نو دغه سکیم ایډوایزر دلته به زه دا لینک پیسټ کوم، کنټرول وي او د هغه په سرچ باندې کلیک کوم. صحیح ده. دا ویریفای یور هیومن د دې سم اتنټیکیشن ده. دا ما سره وشو. زه ګوره دلته ما هغه وکړه. دا ګوره سکیم ایډوایزر دې باره کې څه وایي چې سکور چې دا 81 پلس ده 80 پلس ده. صحیح شو. سکیم ایډوایزر دې باره کې څه معلومات ماته راکړه. ګوره ویب سایټ ډومین ایج 5 years from now 15 کاله کېږي. دلته هم چیک شو. ټرست پایلټ کې هم دا سیم ډومین دلته پیسټ کړه. صحیح شو. سرچ باندې کلیک کړه. صحیح شو دوستانو. او دلته ډومین چیکر کې دا ویب سایټ دا اوپن کړه. دلته د دې هغه چې دام دې باره کې ټول معلومات درکړي. نو خبره څه وه د ایج باره کې. صحیح ده. صحیح شو دوستانو. ګوره ایج مې ته په څو طریقو چیک تقریبا 1 2 3 4 5 طریقې وي. نو تاسو کوشش وکړئ دا سکیم ایډوایزر استعمالوئ. دا ډېر ښه ده. صحیح شو. بل موږ سره راځي دغه ویب سایټ د هولسیلر ډسټریبیوټر به ګوګل ریویوز موږ ګورو. صحیح ده. ګوګل ریویوز دې لپاره به څه کوئ. سمپل راشئ یونیورسل هولسیل دغه مین ویب سایټ زه اوپن کړم. دا یو ده. صحیح ده. دې باندې ریویوز وګورئ چې ریویوز پې څنګه راغلي. دلته فیسبوک ته راشئ. فیسبوک کې د دې کوم ریویوز پې راغلي دي ریډ کړئ. صحیح ده. ریویوز چې په هغه باندې څومره ریویوز شوي وي. بل د هغې ټول نور سوشل میډیا پروفایلز یې وګورئ. صحیح ده. لینکدین، فایور، اپورک چې څومره د دې هغه دي او وګورئ چې واقعا یو ښه ډسټریبیوټر یو ښه هولسیلر ده او که نه ده. نور خلک دې باره کې څه وایي هغه وګورئ. صحیح شو دوستانو. بل باید څه وګورئ ریلیبل دا مطلب چې دا هغه د ډسټریبیوټر هغه د برانډ نوم او کې چې ورته ایمیل وکړي چې دا ستاسو اتورایز ډسټریبیوټر ده او که نه ده. ګوره یو موږ سره اتورایز وي او یو اتنټیک اوسي. ګوره اتنټیک او اتورایز کې څه فرق ده. اتنټیک هغه اوسي چې هغه تا سره دوکه نه کوي.
اتنټیک هغه ته وایي چې هغه صحیح پروډکټس تاته درکوي. او اتورایز هغه ډسټریبیوټر چې هغه د برانډ نه خوا نه هغه شوی اوسي، سپیسیفیک شوی چې دا زما اتورایز د برانډ په خپله ویلي. دا فرق ده پکې. اتنټیک دا او اتورایز کې دا اتنټیک زیاتره موږ پروډکټس دپاره استعمالوو، اتنټیک پروډکټس دا سیل کوي. صحیح شو. بل پوینټ څه شی و؟ پروفیشنل ایمیل باید اوسي، جیمیل باید نه اوسي. صحیح ده. که دې نفر هغه ته زه راشم ګوره dhii@universalws.com داسې پروفیشنل ایمیل وي. صحیح شو. ټرسټ پایلټ کې مې هم چیک کړ، فرام برانډ به هم دا ضرور چیک کوي. نو دا آخري ویډیو وه چې د یو برانډ ډسټریبیوټر به څو چیک کوي. دا څو طریقې وې دا مې ته وښودلې. نو دا آخري کلاس و. امید لرم چې په درس باندې پوه شوي یاستئ. کوم ځای کې پوښتنه لرئ له ما څخه په کمنټ سیکشن کې وکړئ. انشاءالله ټول خپل کوشش کوم چې تاسو ته ځواب درکړم. دا آخري ویډیو وه د دې پلیلیست د هولسیل FBA سورسینګ. بیا هم په دې ټول کورس کې چې تاسو ته مشکل نو خپل مشکل تاسو ما ته په کمنټ سیکشن کې هایلایټ کړئ. انشاءالله زه خپل کوشش کوم چې د ټولو نه ښه ځواب درکړم. صحیح ده. نو دا و مکمل سیریز. بیا هم په دې باندې نور ریسرچ هم وکړئ، نورې ویډیوګانې مو وایي چې نور سم ته زده کوئ. مننه کوم. تر بل پلیلیسټه پورې الله حافظ.